Go there. هلته لاړ شه. Go there. Come here. دلته راشه. Come here. Come fast. ژر راشه. Come fast. Go backward. شاته لاړ شه. Go backward. Put your hands up. لاسونه دې پورته کړه. Put your hands up. You are criminal. ته مجرم یې. You are criminal. Check him. هغه تلاشي کړه. Check him. Come later. وروسته راشه. Come later. Close the door. دروازه بند کړه. Close the door. Put on your clothes. جامې دې واغونده. Put on your clothes. Put on phrasal verb ده، معنی د اغوستل، جامې اغوندل. Take off your shoes. بوټان دې وباسه. Take off your shoes. Take up معنی د وباسل یا لرې کول، لکه د بوټانو لرې کول یا د بل څیز لرې کول. Sweep the room. کوټه جارو کړه. Sweep the room. I got late. زه ناوخته شولم یا په ما باندې ناوخته شو. I got late. I was stuck in traffic. زه په رش کې ایسار وم یا زه په رش کې بند وم. I was stuck in traffic. stuck معنی ده بندیدل یا ایسار یا بند. traffic وای رش ته. Where were you last day? پرون ورځ چیرته وې یا تیره ورځ چیرته وې. Where were you last day? last day تیره ورځ. Where معنی ده چیرته. I lost the way. زمانه لاره ورکه شوې ده. I lost the way. زمانه لاره ورکه شوې ده. زمانه لاره ورکه شوې ده. I lost the way. Don't lie. دروغ مه وایه. Don't lie. دروغ مه وایه. Tell me the truth. ما ته رښتیا ووایه. Tell me the truth. ما ته رښتیا ووایه. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې
په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.